أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طول پاکستان پاکستانيانو ورونو پښتنو جټانو پنجابيانو بلوچانو سنديانو طول السلام کوم. سلام نه بعد دا خبر درته کوم ستاسو ار سړی په خپل مټه باندې زور وکي. دلته ما یو ورور راغلی دی له سعودي جي. دی وایي چې ما ډېرې پیسې وګټلې ښه دې ګټلې دي خدای دې تا په نصیب کړي. نو دی یو 125 اکړه دی. بیا یې داسې راته وغرئ وغرئ وېشټاټ یې راته بیا داسې وخاندي پې وایي تا خو نه راباندې لورېږي دا مورسیکلان. بیا یې یو چیرې لس 15 کشل او کسل 200 بلاکونه راوړي دي کته کندي دیوالې ړنګ ده هغه یې جوړول. نن یې ماته کوي وایي ها موږ خو داسې بادشاهي مینځه کړه موږ خو بلاکونه راوړي دي موږ خو 125 مورسیکلې کړي دي. نو تا هېڅ شی دغه نه راباندې لورېږي تا ته خو زور درکوي تا باندې خو اور بلېږي موږ خو داسې بادشاهي مینځلې ده. ارې نن سبا نو داسې حال ده نن سبا داسې حال ده چې ورور د پیسې وګټي هغه به تاته پیغورونه درکوي تا غربت درته پیغور ده ما ته خپل غربت پیغور ده. الحمدلله مخته ښې پیسې وې اوس سره غریب یم سره انسان ده دریاب په یوه مستۍ کې نه وي کله کریابي کله دریاب بژوندي خېږي. یو وخت ټیم د خدای پې راوست نو اوس دوی راپورې خاندي خندۍ راپورې کوي هغه یې راپسې جوړ کړي دي. دا نن سبا داسې بد حال ده هر ورور ته ورور درته پیغورونه درته درکوي نیستي چې درشي ورونه خپل ورونه سکه ورونه چې دا کنکلي ما راول کړي وو او په ګولیو کښې به راته ولاړ وو ما به لټکه سپېشل دلته یو مشر ورور هم دغه ته به مې پیسې ورکولې دې چې به مې رالغلې هیلې به مې په ګولیو کښې پیسې ورکړې خرچې به مې ما برداشت کولې. نن سې 15 روپۍ مېندې کړې نن ما ته پیغورونه راکوي ته خو سپی یې بې غیرته یې زوس یې په کور ناست یې یوه روپۍ نه څه درځي تا موږ باندې زړه تنګ ده موږ باندې دې نه لبرېږي هاو دي او داو دي ښځو تر مخ دا ټینګ ټینګ کېږي او دا هغه کوي. های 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 مسلمان وروره دا حال ده مسلمان تر دا حاله رالو چې په خپل ورور باندې زړه تنګېږي چې دا ښه داسې غریب سو د ښه دغه هم تر دغه خاوره خمیر سي اته ولې وایي له زمانو سره به دې وغایم په دغه سپینه ژره به دا کور کښې کش کم څوک به دې راځي خلاصوي ولې چې ده سره دوه پیسې راغلي ما اوس کشوي هر وې ښځو تر مخ دا ټینګ ټینګ راته کېږي او دا ښځې دور دور ګرځي او دای دا ټینګ ټینګ پورته پورته راته غورځېدو یاره ګیز د وخته راپورې خندل ما دا زوی سره لږ جګړه وه زوی مې دورې منډې کړو په ګلۍ کښې دای را تا له پلار سره کړي دي تا سره به اوس دغسې کېږي هسې به درسره کېږي اوس مې وغولې ښه در باندې راغله اوس به دې زمانه غیي تا ودرې لا د ټیم پاته ده په کمپیوټر کښې مې درته اچولي دي هر وې ما په دغه کمپیوټر کښې درته اچولي دي ولې سو د روپۍ مېندې کړې ما غریب یم غریب ته هر سړی په کمپیوټرو کښې اچوي او خبر سي هر ورور هیلې مه کوي ورونه دښمنان دي نن سبا چې غریب سي ورور دې دښمن ده نو مضبوط سي تکړه سي خپلې مزوریانې کوئ دغه بار ملکونه درته ډېر درته ښه دي خو دا بار ملکي مسافري کوئ خپلې روپۍ ګټئ. نن سبا چې وایي جس کښې ګردانې اوس کښې کم لیسیانې ساسې پیسې ډېرې دي هر سړی دې زوی یم د ورور دې د تربور دې د عزیز دی د کلیوال دې د هر شی دې ده که دې هغه نه وو پیسه نه وه در سره قسم ده که دې څوک خیرات ته وبولي مړۍ ته دې نه بولي سړي دې نه بولي ما باندې را تېرېږي د زیبي نه ما تر مخ تېرېږي لګیا دي سره یو خو سبزي تللی ده یو ورور خو م سبزي تللی ده خلک مړي خو دا بل له ښار ورسره ده بل له ښار پسې چټۍ له ښار ولې سي له خو سره ګټ دي هغه سره هغه کوي موږ سپینه خېلې موږ ناچي په هر دغسې سره ناچي څوک پوښتنه راباندې کوي مخته زمانه کښې ویلي نه وو وایي ډک به ډک سره غواړي غریبان څوک پوښتنه نه بیا کوي دا ویډیو به خامخاص چا ته ورسېږي ټول مسلمان ورونه یې سره وویشئ هر وې ما له دا سوي زړه دا خبرې درته کړې دي دا سمې راته ونیسه چې ما هر ما وینې دا خلک مې وویني چې دغه باندې څه حال تېرېږي ورونه مې دښمنان دي ټول چار ته راپه قسم قسم پیغورونه را کوي خاص کر د ښځو ته پیغورونه را کوي او بلې درته وایي راځه په 1500 روپۍ دا ټوله چرۍ وکېنده او د ښځو لیټرنان هم را جوړ کړه اوس به زه دوی د ښځو لاټران ور جوړوم خبر سي تاسې هر وایي بار ملکو والا تکړه سي تکړه سي تر ځان غازغي وکاري میانات به کوي موږ پلار به ویل وایي د نر غوندې وګټه د نر غوندې وخوره د ورور دې خدای مکه مزور کنې غول به دې درکړي نری کښې سې یو ګوله مړۍ درکوي هلته یې مرکې وې هغې وې ما ته یې ویل امین دغه زوی مې راغی هیلې راشه زویه
انا دغه زوی مې راځي منډه کړو او ورونو په غرونو راکول بس کته چینا چینا کته ځا خلک یو ویني زه دغه زوی مې منډه کړو ما لا صاحب شه منډه کوي دا لاس به کړي تا پلان کړی دا ډینګ دی کړی ایس مینه دی کړی ورونو زست سرته زور سره ناس م پلان نو مې دی ما خو وايي ایوب چیر دا یې پر او غاړی زه په غوښ پو کې نيستي اخیسته ما ټاکته ولاړم ما 500 په منډه کم خامخه دا پلان سره بناسم الحمدلله قران تلاوتونم په کول وس مې زده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والضحى والقمر إذا تلاها والنار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما تحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد ذب الثمود مثواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليه ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر